باجی انسان ته الله دوه ورکړه د دنیا ظاهری نعمت هم دلته کړی، ښایسته بدن روحانی هم دلته کړی، په دین یې پوه کړی، په توحید یې پوه کړی، د نبی صلی الله علیه وسلم په سنت یې پوه کړی. خو دې ډېر شکر وکړه چې الله دا ظاهری بدن دې مراله روغ را کړی دی او دین دې مراله روغ را کړی دی، په دې د الله ډېر شکر وباس. او د الله د انعاماتو د دې نعمت شکر کېږي نه، خو بس موږ به الله ته چې الله دا څه ناڅه چې مات ګوټ کوو بس دا نه قبول کړو، کنی دا دومره عظیم نعمت دی شکر مون نشو ایستل. چمتسی تر د مرګ اخري سلګي پور په سجده الله ته پری وزم مون د دې نعمت شکر نشو ادا کولای دا دایت سات الله مون باندې دونه ډیر نعمتونه کړی. نو لار دا کسان هون چې تا نعمت کړی په وی باندې غیر المغضوب علیهم ولا الضالین، اوس چې غیر المغضوب علیهم ولا الضالین غیر مغضوب کی دا بعضی خبری دیشی چی عوامی نشی ادوالی بعضی طلبا ولا خی ادوالی کن او بعضی دیشی خبری چی عوامی پویی بعض غیر نپویی سید آده راجح چی غیر مغضوب علیهم صفت دید پارد انعمت علیهم مانا دادا دا منعم علیهم چی اللہ دا چابانی تا نعمت کرده دی دا سوگ دی دا اغا خلق دی چی مغضوب علیهم ندی غزب پی ندی کرده شد ولا الضالين وغمران ندي نمانا بيداي يا الله دا خلق لا رد نغوي تا بنعمت كره دي غير المغضوب عليهم كن دي كره شوي غضب باغي باندي ولا الضالين ونغوي غمران دا غضب دا غمران بچ خلق خيستا ونعمتنا بتا كر دا خلق بلا رمضان زك دا مغضوب عليهم مغضوب عليهم كم دي دا يهود دي او ضالين كم دي دا نصارى دي مغضوب دا ماخوذ دی د غضب نه. قران کریم کې دا ماده سلی رجزل راغلی د غضب، یو خو د انسان غضب دی کنه، د انسان په صفت او د الله په صفت کې ګوره فرق دی. د انسان غضب هغه دا دی فوران الدمع عند اراده الانتقام، یو چا د تفقاری او هغه نه د انتقام اراده دی نو ستا دا وینه جوش وای، دا د انسان غضب دی. او د الله رب العالمین غضب دا اسنه دا غی حقیقت یوازې الله ته معلوم دی، مونږ پاغې نه پوهیږو. دیو جن دا قاعده یاد کړه چې کم ځای کې قرآن او حدیث کې دا الله تبارک و تعالی کم صفت راځي، د دې حقیقت به مونږ چاته سپارو؟ الله تبارک و تعالی. ظاهری معنا به کوو، تعویلونه به کنه کوو، نه به تشبیه ورکوو د مخلوق سره، نه به مونږ کیفیت بیانو ځکه مونږ په کیفیت پوهیږو نه، نه بوله مثالونه ورکوو، بس ظاهری معنا به کوو، حقیقت به الله رب العالمین ته سپارو. دغه عقیده ده دا اهل السنه والجماعه، دقه عقیده مطابق کار وکړ. بیا قران کریم کې د غضب مختلف اسباب دي. قران کریم کې د سي اعمال ذکر دي چې هغه د وجه نه د الله غضب راځي یا په بعض قومونو شوي دي. یو چې څوک د الله نعمتونه بدلی نه شکر انسان ته د الله غضب دي. مستو سوره بقره کې تاسو لراشي ان شاء الله بني اسرائيل مبارک چې هغه منو صلوه خسته خوراک ته ملاوي ده او هغه ویل نه بس دا سبزیان غواړو دا رنگ پیاز غواړو یو شیبل شي سبزیجات وغیرہ وخت نه الله سبحانه فرمای فباءوا بغضب من الله دلا فغضب اختش غضب واخص دا رنگ غضب راضی په کفر بغیان سوک چی زد و عنان سره کفر اختیار کنه اعوذ بالله دا سبب دی دا الله دا غضب. سوره نساء کې برادی ترین میں کبل سبب دا غضب چې چا مؤمن قتل کبی گناہ یو انسان وجنی مؤمن په دې باندې د الله غضب راځي. دغه رنګ بل سبب یې د سوره مائده کې راځي شپږم آیت کې چې چا د اسلام نه نفرت وکړو په اسلام باندې تعنون او اعتراضات کوي نعوذ بالله په د الله غضب. دغه رنګ افتراء علی الله په الله باندې دروغ جوړول دا سبب د غضب دی. سوره عراف 53 آیت کې راځي د الله په اسماء او صفاتو کې جګړې کول او په هغه کې الحاد کول سبب دی د الله د غضب. سوره عراف کې راځي د اسلام نه مرتد کېدل دا سبب دی د غضب. سوره نحل کې برازي 106 کې د کافر سره چې د جنگ په میدان کې مخامخ شي او شاده او تراواړه ول د بوزدلې په طریقه باندې دا سبب دی د غضب. سوره انفال کې برازي 14 سمیت
دغه رنگ د رسول د وعدین خلاف کول دا سبب دی د غضب. سوره طه کی برازی شپګه تی ایت کی د موسی علی السلام په قصه کې برایش دغه رنگ سوچ راولګی په رزق کې سرکشي وکي دا هم سبب دی د غضب. د الله په توحید کې جګړه کول او د توحید مخالفت کول سبب دی د غضب. او د کفارو سره دوستانی کول او د ظلم مینا دا سبب دی د غضب. قران کریم کې دا سبب د غضب ذکر دی. او وللظالمین اخره کې ویلي الله دا کسان گمراهان هم دلال دا ماده چې په قران کریم کې نه به زم ذکر ده. دلال ماده لغوي لحصر دلال څه ویل کېږي؟ الغیبوبه فی الشیء والهلاك. یو سیس په یو سیس کې غیب شي او هلاك شي ختم شي. لکه عرب وی ظل الماء فی اللبن پای په اوبو کې ورک شو. پای په اوبو کې شو ورک شو پای اوبو ته واچو واست کې ورک شو. دیتا دلال ویل کېږي الغیبوبه فی الشیء په یو سیس کې بل شی غیب شي به تی جدا کولای نشي. دیتا ویل کېږي په معنا د بربادی دور راځي. دلال په معنا د مرګ راځي. دلال په معنا د دفن راځي. دلال په معنا د پټې دور راځي. دلال په معنا د هیرې دور راځي. دلال په معنا د ورکه دور راځي. دلال په معنا د ګرځې دور راځي. دلال په معنا د راغورځې دور راځي. دلال په معنا د جهالت دور راځي. دا دلال مختلف معنی قران کریم کې مزه به ذکر دي. او دا غره لسان العرب کې او القاموس وغيرها کې ذکر دي. قران کریم کې په معنا د نسیان باندې راغلي دي. هغه دوه زنانه چې په گواہی کې ذکر دي. انت الله سمور مې انت ضل احداهما فتذكر احداهما الاخرى. انت ضل معنا انت صدا چې دا یو خزه گمراه شي نه وکړي یو خزنه خبره یې رشي په گواہی کې ځکه دوه خزه پکار دی. یو سړی په ځای نبی ودا یو بده بلی خزه ته خبره ور یاد کړي. انت معنا د نسیان ده. دغه رنګ دلال په قران کې په معنا د دغه راغلی عدم العلم بمصالح الدنيا. یو سړی ساده د دنیا په مصلحتونو نه پوهیږي ته هم دلال ویل. لکه د یوسف علی السلام ورو چې خپل پلار باره کې ویلي ان ابانا لفی ضلال مبین. زموږ د پلار خو ډیر ښکارا ساده دی. هلته ګوره دا معنا نه ده زموږ پلار ګمرا دی نعوذ بالله به کافر کیږي د یوسف علی السلام ټولونه نه نه. هلته پلار کې ساده ویل پلار مو ساده سره اسباب دي د گمراهی دا اسباب ان شاء الله ذکر کو. او بیا ورپسې سوره بقره دا به شروع کوو ان شاء الله تعالی. سوره کفر واخر دا سبب د ضلالت دی. سوره بقره کې برازي يوصل اتمايت بل سبب دي ترك العمل بالعلم وعلم ماني عمل نكول. سوره نساء کې برائشي سلور سلو اختمايت بل سبب دي التولي عن اتباع الرسول صلى الله عليه وسلم. النبي صلى الله عليه وسلم تابعدارين مخ اړول او د نبی مخ ته د دروغ او گواهی او قسمونه خوړل. دا به سوره نساء او سديار بسمايت کې راشي. بل سبب دي الصد عن سبيل الله دا الله دلارنا خلق بندول. سوره نساء او سلوش په تمایت کې برازي. دا غره کفر دا سبب دي د گمراهي. په دین کې غلو او بدعتونه کول سبب دي د گمراهي. سوره مائده کې برازي 77 آیت کې اتباع الهوا د خواهش تابعداري نه کول دا سبب دي د گمراهي. سورة انعام کی برازی 56 آیت کی دغه رنگ سوچ اعتراض کی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا سبب د گمراہی دی. سورة اسراء کی برازی 78 آیت کی دغه رنگ د اللہ او د رسول نه فرمانی کول دا سبب د گمراہی. دا به سورة احزاب کی رازی ال 34 نمبر آیت دی د کفار سره محبت کول سبب د گمراہی دی. سورة ممتحنه ابتداء کې برازي د ډیرو خلکو تابعداري کول او په کثرت پسې تلل بغیر د دلیل شرعي نه. لکه خلک وایي کنه په ډیر خلک دسی کوي په ډیرو خلکو پسې تلل په کار دي. الله فرمایي چې ډیرو پسې لاړې گمراه بشي په ډیرو پسې مزه حق پسې ده کم تر ته چې حق دي. دا به سورة انعام کې راځي 116 آیت کې وَإِن تُطِعْ أَكْثَرَ مَن فِي الْأَرْضِ يُضِلُّوكَ عَن سَبِيلِ اللَّهِ. کته دا هغه چا خبره هم نه لچ هغه ډیر دی په دې سمګه دی په ډیر خلکو کې روان نتاب د الله د لارې نه واړی او گمراه بش.
دغه رنګ د الله د رحمت نه نه امیدي سبب دې د گمراهي دنیا په اخرت باندې غوړه کول سبب دې د گمراهي قسوه القلب د الله د ذکر نه زړه سخت شي سبب دې د گمراهي دغه رنګ د قیامت په اړه کې شکونه کې او دې باره کې چې دې ته وی چیرې دا به یې راځي ان دا سبب دې گمراهي او هغه گمراهي د کفر گمراهي او د الله نه غیر د بل چانه مددونه غوښتل غیبانه आवाज کول چې فلانی راورسې او فلانی را مدد شي دا سبب دې گمراهي سورته احقاف کې برازي په نظام آیت کې سورته حج کې هم دا راشي او سورته احقاف کې الله فرمایي او من اضل ممن يدعو من دون الله دا هغه چانه غلط گمراه سوق دي چې د الله نه غیر بل چا توازن کوي چې فلانی را مدد شي او څومره خلک دي غیر الله توازن کوي قران کې الله وی دغه غټ گمراه نشته دا غننګ شرک چې دې دي ته گمراهي ویل دي سورته نساء کې برازي فقد ضل ضلالا مبينا ښکار گمراه دي د انسان رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایلی دي مغضوب علیهم چې چا باندې الله غضب کړی دا يهود دي او ضالين چې کوم دي دا نصارا دي دي ته مصداقات ویلې کېږي مصداق داخله دي ندی معنی سوال لاله چې کله د نبی کریم صلی الله علیه وسلم نه دا تفسیر ثابت دی مفسرین د دې لپاره نور مثالونه ولې ورکړي په دې خبره باندې ځان کوی که مفسرین چې کوم مثالونه ورکړي نو دا غیر مصداقات النفی نه دراغله په قران او حدیث او د نبی کریم صلی الله علیه وسلم نه چې کومه خبره ذکر ده دا په طریقه د تمثیل سره ذکر ده مثال د الله نبی ذکر کوي چې د مغضوب علیهم غټ مثال ګوري نو يهوديان دی الله په غضب کړي او د گمراهانو مثال که قتل غواړي نو دی نصارا او توبور دا غټ مثال له مصداق دی دی وجنه دی صورت کې درې ډلې ذکر شوې یو هغه ډله چې الله په نعمت کړي انعمت علیهم دویم ډله چې الله په غضب کړي غیر المغضوب علیهم او درې مړه کم دی او ضالین او گمراهان دلته یو بل خبره هغه باندې ځان پوی کا هغه دا چې دا مغضوب علیهم دا په یهود پورې آی خاص دا وکنه او دا رنګ دا ضالین کم دی نه دا بصیر په نصارا پورې خاص ولی نصارا باندې غضب نه دی شوی او يهود ولی مغضوب علیهم دی مګنی گمراهان نه دي سم دوالین نه دي په دې خبر باندې ځان کوی کا دی ته ویل کی دی ذکرهم بالوصف المشهور الله رب العالمین دی تذکرہ کړی په وصف مشهور باندې ا مشهور وصف ولې ذکر کړی د دې معنی دا نه ده چې ګنی يهود باندې غضب شوی نو گمراه نه دي نه گمراه دي خو د غضب اسباب په کې ډیر دي ځکه مغضوب علیهم ورنه گمراهون دي ګور ضالین دي نصارا چې دي دي ضالین دي او مغضوب علیهم دي خو د غضب په نسبت په کې د گمراهۍ اسباب ډیر دي د گمراهۍ اسباب په ډیر دي ورنه غي مغضوب علیهم هم دي د دې مثال واره لکه یو سړی دی هغه کې ډیر نقصانات دي خو یو جرم دې سي چې هغه ډیر خطرناک نو خلک ولا یو ذکر کوي خلک وایي دا فلانی نه دا شرابی دی شرابی معنا دا نه چې بس صرف شراب سکی نور به سن نشته دی هغه بیل مازنی هغه حرام خور نی هغه دروغ جن نی خدا صفات په ډیر مشهور شوی ناکار و خلق لا غیو یادی ورن نور گندګی نه پاره کې موجود خو غیو چې په کوم مشهور د خلق لا غیا دی دا غره نعوذ بالله انسان بدکار دی یا انسان دی ډاکو دی والعیاذ بالله نو هغه نور غندګی نه ني خو خلق ولا هغه کوم صفت د غندګی باندې او د جرم باندې دا ډیر مشهوري خلق ولا غي اده دا قانون نه نو يهود دي کې د غضب اسباب ډیر موجود او نصارا کې د گمراهۍ اسباب دا ډیر موجود ابي علماء دا خبره ذکر کړی د سفيان بن عيينه رحمه الله فرمایلی وإمام فسد من علمائنا ففيه شبه اليهود
ومن فسد من عبادنا ففيه شبه النصارى زمن کو امت کی چ علماء کی خراب شیغه کی یہودیان خصلتون راضی او چ عبادت گزار او دی پرہیزگار خلق کی خراب شی کنا اگے کی بیا د نسوارا او صفات راشی د پیران میران جی دی اکثر زان نہ د نسوارا او راہبان جو کڑی پگڑ وڑو سر شی میں کوم راہبانی سر دا دغی پشان مشابهت بکی راضی دا غیغه خصلتون بکی راشی ناکار ناکار دین بعد سورۃ البقرہ سورة البقرة چې دا ابتدائی مدنی سورۃ ده او دا سورۃ چې ده د مختلف نمونه پر روایت کې راغلي ده دلته یو څو ضروري خبرې یو د سورۃ البقرة فضائل بیا د دې سورۃ بعضی نمونه د سورۃ البقرة په فضائل کې دا راځي حديث كرازي رسول الله صلى الله عليه وسلم فرمائي لي ويتاسو دي اخبرو كوروننا مقبري من جوڑاو لا تجعلوا بيوتكم مقابر اخبرو كوروننا قبرستاننا من جوڑاو فإن شيطان ينفر من البيت الذي تقرأ فيه سورة البقرة شيطان دا كور نتختي چكم كور كي سورة بقرة نستلقين سوره بقره کوم کور کی تلاوت کې دي کې دا شیطانان به تي تخت دا اوس چې خلک پریشان نه کنه دا پریشانی نه ولانجي او باز خلک پیریان دي او جنات دي او تنگول سوره بقره وايي کنه دا وايي آیت الکرسی وايي آمن الرسول وايي چې د کې هر مانځنه بعد دا وايي په کور کې دي غالي لګیدلی دي او قران تلاوت نشته دي پریشان کیږي بنه خامخا ته خپل ځای ورکړی تا خپل کور د شیطانانو اډه جوړ کړی دا نو اډی لخل بیا نه راځي خامخا پریشان کی لنجی مرزي او پریشانی نه بیا راځي ندی وجنا په خپل کورونو کې وای سوره بقره وای کور نه قبرستان م جوړا و ځکه قبرستان والا غریبانو مړ شي تلاوت نشي کولای نو ته خو ژوندې کړه و چې ژوندې نو تلاوت کوو کور کې کړه ځکه سوره قبر ته لاړ شي هغه به عمل نشي کولای نخبل کور نه قبرستان ما جوړاو دا رنګ حدیث کې راځي دی سورۃ او سورۃ ال عمران ته د پلق او د چمک سورتونه ویلې زهرا ویل د دې یو ته زهرا وی سورۃ الزهرا دا دی سورۃ الزهرا غلې زهرا چمک ته نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایلی د صحیح مسلم روایت دی وی فرمایلی اقرا الزهرا ویل تاسو دا دوه د چمک والا صورتونه د الولې د دې تلاوت کو ولی ځکه دا دوه چې کوم دي سورې بقره او عمران یاتیان یوم القیامه کانهما غمامتان او بیایتان او فرقان من طیر صافه تظلان صاحبهما دا دوه صورتونه د قیامت پورې زرا رواني سورې بقره او سورې آل عمران د سی بر رواني لکه مارغان چې په یو ډله کې را رواني او په خپل صاحب بانی با سوره کید قیامت پورا زمانی سوره بقره خپل سوره ده سوره آل عمران خپل سوره ده دا بدر بانی کید قیامت پورا زمانی او دا غرنګ په روایت د ترمذی کې دا راغلی دي چې د نبی کریم صلی الله علیه وسلم طریقه بداوا من کان عنده سوره البقره فهو امیر د الله نبی صلی الله علیه وسلم به یو ډلې امیر هغه څوک جوړو چې کله به یو ډلې لګل چې چاته سوره بقره یاد وي ځکه دا سوره بقره ناشنا سوره دی د احکام او د علمونو خزانه ده ډیر ناشنا احکام دی بګي دیو جنا بعض روایت کې دا راغلي دي صحیح ابن حبان روایت دی رسال ابن سعد رضی الله عنه چې کل لكل شيء سنام وسنام القران البقره دا هر سیز یو قبوی قب سکیوی اوچتوالی دا قرآن قب اوچتوالی سورت بقره دا ذکر دیتا سنام القرآن دا غننگا دا دی بلنم دی فسطات القرآن دا قرآن کریم خیمه دا سنگا چی پا خیمه کی مختلف سیزونا آغد دن نموجود وی قیمتی سیزونا باکی خلق وی خیمه پیلگوالی چی محفوظی کی دا قرآن کریم خیمه دا او بده که ناشنا علوم دی دیو جن امام ابن القیم رحمه اللہ فرمائی لی دی وی پا دی که پینزل اس مثالی نا ذکر دی
سوره بقره کې بعضی صراحتن دي بعضی اشارتن دي. امام ابن كثير رحمه الله فرمایلی دي فيها الف امر و الف نهي و الف خبر. پدې کې زر اوامر دي الله رب العالمين ویلي دا کار وکا زر زر پکې نواهي دي د زر او زين کې ویلي دا کار مکا او زر پکې اخبارات چې الله رب العالمين یو خبر موږ خبر را کړې ناشنا صورت دي عجيبه ونه. بعض عربو چې سوره بقره واوریدله شاعري پرې خوده چې سوره بقره شته د امون شاعري کوم چې قران استا شاعري ته ویسا اجد دي ته شاعري کېلا د الله د عظیم کتاب شته. علماء په دې کې احکام ډیر زیات دغه کړی دي او خلی دي دې نه. امام قرطبي رحمه الله فرمایي فيها الف حكم زر احکام دي په سوره بقره کې. سوره بقره چې بیا دا کړه د دین ډیر لوی سو علم بس تاسو سره راشي او ډیر غټ غټ خبر دي دین باندې پوي شي. شاه عبد العزيز رحمه الله فرمایي دي خپل کې خپل تفسیر فتح العزيز کې چې په دې کې 1500 فقهي احکام دي. صرف یو آیت پکې دی آیت المداینه د قرض د معاملې آیت دی. ایوازې په هغه کې 15 احکام دي. نو ډیر ناشنا صورت دی عجیب. او صحابه کرام رضی الله عنهم هغه په دې کې ډیر وخت لګولې دی د ډیر په تدبر باندې بل وسطل. یو خو دې تلاوت دی تلاوت خو لږ سات کیږي. یو دې سوره بقرې علم دی چې دې کوم مسائل دي کوم احکام دي او باغې سړی ځان پی کوي هغه ډیر وخت غواړي. بیا دې صورت چې کوم دی دغه نمونه چې کوم ذکر کو سوره البقره مو ته وي سوره السنام القران مو ته وي سوره الزهراء مو ته وي او فسطاط القران مو ته وي. چې دا فسطاط القران د یو تابعین دا نوم نقل لیدا خالد ابن معدان هغه دا خبره ذکر کړی ده. بیا دا سوره فاتحه چې وا هغه اجمال او سوره بقره دا غي تفصیل لري. سوره فاتحه کې درې ډلې ذکر کړې. یو هغه چې الله په نعمت کړې او نعمت عليه دریم چې الله په غضب کړې او دریم چې هغه گمراهان د دې درې وړاندو تفصیل بوز دلته کېږي. چا باندې چې الله نعمت کړې ته اوس دې سوره کوي متقین هدل للمتقین دا غیب 15 صفات ذکر کړي او بیا به دا غي نتیجه ذکر کړي اولائک علی هدن من ربهم واولائک هم المفلحون. بیا هغه خلک چې الله په غضب کړې دا دوی مدل دا به ذکر کی چې ان الذين كفروا دي سره به ذکر دي باندې الله غضب کړي کار کافر او دا غیر پر عذاب ذکر کی ولهم عذاب عظیم. درې مدل به ذکر کی هغه چې گمراهان دي اسوق دي په مدینه کې منافقان ومن الناس من يقول آمنا بالله دي زين. ابي وردي پنزل لسنا کاری صفاتونه ذکر کړي دي شپاره سمایت کول دا درې ډلې په سوره بقره ذکر کړي ادا نن دي دغه بقیدا وضاحت وکړه. سوره بقره کې سلور موضوعګانې رواني غټه غټه معنا دا د سوره بر دي سلور خبرو نه تاویږي د ذهن کې کېنو. اول توحید د الله رب العالمین. دویم رسالت د رسول الله صلی الله علیه وسلم صدق الرسول چې وته وي قرآن میتاب صدا وي قرآن کې دا دوه موضوعګانې ډېر رواني. دریم الجهاد فی سبیل الله او دا غی قوانین به ذکر کوي او دا غی آداب او شرایط. سلورم انفاق فی سبیل الله الله په دین باندې مال لګول دا سلور موضوعګان نه به دا صورت تاویږي راتوي او سره به نور ګڼ احکام ذکر کوي خو غټي خبرې بدایي لکه یو مقرر یو تقریر شروع کی په یو موضوع باندې نو په دې مینځ کې به ډېرې خبرې ذکر کوي یو طرف ته لاړ شي بیا خبرې لراته وشي بیا لاړ شي داسې مینځ کې یو بل خبره وکړي او ډېرې خبرې وکړي بیا وی ما دا خبره کوله خپل خبر له بیا راځي نو دا قران کریم هم دا انداز دا. اول چې دی دی الف لام میم نه ابتدا او ذالک الكتاب لا ریب فیه کی ترغیب قران ته ذکر کوي به دا غی دری صفات به به درې ډلې ذکر کوي. اول ډله هغه چې غیت متقین ویل دا هغه ډله چې المنتفعون بالقران دی دا قران نه فائدہ اخستې ده. وصفاتهم الخمسة أو الستة هذه پینزه یا شپک صفاتی ذکر کردی دی آل تا ممون ذکر کو چی پینزه سنگ دی و شپک سنگ جوڑی گی انشاءاللہ روس تے ذکر کر او دا غرنگ بیا دی پا مقابل کے دو ڈلی ذکر کردی
یو ان الذين كفروا دا هغه خلق دي الذين لا ينتفعون بالقران جديد القران ليس فائده نه دافست او زد عینات باندې ولاړ دي او کفر باندې خلق ولاړ دي او د ایمان اراده نشته دي مردی لپاره جزاء دنیوی او اخروی دوانه ذکر کړی د دنیا سزا خو اداره چې ختم الله علی قلوبهم د علم اسباب ور لاله بن کړی مهره په والے نه هدایت نه محروم او د اخرت جزاء اداره چې ولهم عذاب عظیم نبل اړه ذکر کړی دا ومن الناس بعضی خلک دي چې په خله د ایمان دعوه کوي او په زړه کې نشته او ما هم مؤمنین دا منافقان په خله کې ما ویل دنه په زړه کې ایمان نشته توحید نشته مداغي تذکره و بیا کوي دته موږ بسم الله راوړل بسم الله الرحمن الرحیم دا یا د تبرک د پاره یا دا جزء د صورت نه او بلدار در تبرکم پکی دی او دا بسم الله راځي د پاره د للفصل بین السورتين د دو سورتونو مینس کې د فصل د پاره دا راځي بسم الله الرحمن الرحیم الف لام میم الله کوی دی په مراد دی حروف باندې الف لام میم د دې ځای نه شروع وکړه دي ته حروف مقطعات ولیکین د متقدمین علما او کوم زارو دا غي په اصطلاح کې دي ته حروف وي اگر چې دا اسماء هم دي د متأخرین په اصطلاح کې دي ته اسماء ویل کېږي اسماء مقطعات کوم متقدمین علما چې هغه وکړه جملې ته حرف ویل او مقطعات ته ویل کېږي ځکه دا هر حرف جدا جدا ویل کېږي الف لام میم دا تړلې کېږي چې علم بوي علم علم نه لري هر حرف جدا جدا ویل کېږي الف لام میم به دا حروف مقطعات په قران کې د یو کم ډیر شو سورتونو په ابتدا کې راغلي دي 29 سورتونه به دي حروف معانی دا منتنه دي معلومه دا دیو جن دي معنا بده شي کې الله په دې په مراد دي حروف باندې بده شي به فالله رب العالمين ته معلوم دي دا فالله رب العالمين په دې باندې خو کوي بیا په دې باندې ځان کوي کا چې دا الله رب العالمين خپل د کتاب د سوره بقره آغاز په دې حروف مقطعات باندې وکړل نو دا الله د کتاب رازونه دي رازونه لکه دا ابو بکر صدیق رضی الله عنه او عبد الله بن مسعود رضی الله عنه او د نور صحابونو نقل چې له کل کتاب سر وسر كتاب الله عز وجل فواتح السور دا ار كتاب خپل یو راز او دا الله دی کتاب راز سره د سورتون ابتدا دي کوم دا الله یو راز بعضی خلک سوال کوي سوال دا کوي چې لکه دا خو خطاب بالمجهول شو الله رب العالمین سورت شروع کړو د سرنا په یو مجهول خبره آغاز وشي مونږ په پویګو نه تاسو مطلب لرئ چې مونږ په پویګو نه شو الله مونږ سره شروع وکړل نو د دې په مقصد باندې ځان کوي کړ دې سوال په جواب باندې هغه دا ده چې خیر دې کنه کته په دې حروف پوی نشول نو تعالی نقصان نظر کوي الله رب العالمین دا راز ځان سره ساتلې او دا باقی قران په دې خو ځان کوي کنه په هغه باندې عمل کوو بس دا د الله رب العالمین دا باقی قران هم د الله خطاب دی په هغه باندې ځان کوي لازم نه ده چې په دې لپاره خبره باندې پوه شي بعض وخت د سې دویمه قول بغداد یو لفظ د سې چې معنی مجهول خو حکمت واضح دی اوس د تو ګوره مقصد د حکمت دی د دې معنی موږ نه مجهول ده خو حکمت پکې ده حکمت څه ده چې انسان اقرار بالعجز کوي چې ګوره زنه پوېږم دې الف لام میم څه مطلب دی نو دا اولنا الله رب العالمین څه وکړه زما او ستا عجز ثابت کړي چې انسان ته ډېر عاجز دی تو پاره خبر باندې نه پوهېږي چې پاره خبر باندې ته پوهېږي انسان چې کوم دی دا پاره خبر باندې نشي پوهېدل بل دا ده امام ابن القیم رحمه الله فرمایلی او نور علما چې دا آیتونه د تحدید کفارو لپاره راغلي کوم چې حروف مقطعات دي کفارو ته چیلنج په دې طریقه باندې چې ګوره دا قران کریم چې مرکب دی دا هغه حروفونه
چې کوم حروف تاسو په خپل کلمات او خبرو کې استعمالوي او بیا تاسو ورته دی مقابله نشي کولای. نو معلومه شوه چې دا انسان کلام نه دی بلکې د الله کلام دی. کني نو دا خو څه نور ټکو نه دی جوړ. هم دا الف نواله تر دې پورې حروف مقطعات دي کنه غي نه قرآن جوړ دی. هم دا حروف تاسو استعمالوي په خپل جبو په عربی کې وای، اردو کې وای، پښتو کې وای، خردي پشان کلام نشي جوړول. معلومه شوه چې دا الله رب العالمین کلام دی. امام ابن القيم رحمه الله فرمای چې دې کې عظمت القرآن ته اشاره ده. دی وجنه وي کلم چې په قرآن کې حروف مقطعات ذکر شي سم داس په پس رستو سي د قرآن کریم عظمت به یا به صراحتن ذکر یا به اشارتن ذکر حروف مقطعات نه بعد به د قرآن کریم عظمت ذکر کیږي. لکه تاسو وګورئ سوره الروم کې او سوال ذهن لره چې تاسو خنشت انت خو دشي الف لام ميم غلبت الروم في ادنى الارض انت قران عظمت مش الف لام ميم او د روميان او د فارس او د جنگ تذکرې کړه ده چې روم شکست خوړو او فارس په غالب شو او یو سو کال بعد بیا روميان را لګيږي په فارس والو باندې په فتح عمومي انت خو دا خبره ده انت علماء نه کړه هلته په بل انداز باندې عظمت دې د قران په سوره روم کې هغه د سیده چې هلته د قران یو پیشندوی ده چګور اوس د فارس والا غالب شو په روم والا وانی او یو سو کال بعد به روم والا غالب کیږي بیرته په فارس والا وانی ناغه پیشنګوی د قران بیا سش ولا پورش ولا مدا د قران عظمت شو کنه شو په دې طریقه باندې ته د قران عظمت هل ته په بل انداز نه لیدل جدا انداز دی نو دې کې د قران کریم عظمت ته اشاره ای ذالک الکتاب دا یو پورا کتاب دی لا ريب فيه نشتر شك بديك هدى للمتقين دا يو پورا هدايت دي لپاره د متقين ذلك الكتاب دا اول صفت چې دا ګوره پورا کتاب دي دویم صفت دا لا ريب فيه شك کې نشته او دریم دا د هدى للمتقين دا يو پورا هدايت دي لپاره د متقين ذلك دا ترغيب يا قران ته کا ذلك په معنا دا هاذا خدا د مرتبه په لحاظ ډیر اوچت کتاب دی نو ځکه ته اشاره په بعید ذالک سره کړی د عظمت شان د وجه کله کله دسی کیږي نو عربی کې چې کوم دی ذالک سره اشاره بعید تم کیږي خو بعید په دوه قسمه دی لری والی په دوه قسمه یو بعید هغه ته لیکي چې د زمان یا د مکان په لحاظ لري ها د زمان یا مکان په لحاظ خو دویم بعید هغه چې مرتبه دونه اوچت دی چې د انسان د فهم نه ډیر بره ند دې تم په بعید باندې اشاره کیږي د وجد عظمتنا نو قران کریم دغه مرتبه ده چې دې مرتبه ډیر اوچته ده شان دومره اوچت دی دی وجنه ته په ذالک سره اشاره کیږي دلته دغه مرتبه مراد ده ذالک الکتاب هو دا یو پورا کتاب دی الکتاب الف لام او بیا فرمایي لا ریب فیه نشتر شک پدی کې شک پکې نشته کتاب هم په مختلف معانی قرآن کریم کی ذکر دے تقریبا یو دولس معانی وانی دا ذکر دے او لا ریب در ریب دا ماده چی دا پا قرآن کریم کی اتل نزل ذکر دے قرآن کریم کی او دا ریب ستوی لیکی گی المبالغة فی الشک پا شک پی دیر مبالغة کول دویم الشک مع التهمة تا سماغ واقعوی لی دا غا انگریز چی مسلمان شویم اغه ویلی ما د اسلام او د مسلمانانو په باره کې په زړه کې سخت نفرت و وای ما ویل چې زړه دی په دې کتاب قران باندې تنقید لیکم په قران نه واخص انګلیش ترجمه و چې سوره بقره مې سم شروع کا ذالک الکتاب لا ریب فیه دا د کتاب یو شک کې نشته وای ما ویل دا څنګه کتاب د خلکو لپاره چیلنج ورکړي اوس کوم کې خامخا غلطی رو بس و چې رور مې کته په ما کې غلطی نه راوخته قران کریم کما غلطی نه شروع وکړ ټول حقوق پکې ذکر دي مکمل خپل نظام پکې ذکر دي او چې سورۃ یوسف ته ورسېدم او د یوسف علی السلام د خپل واقعې من مستل سم شروع کړ او زما د سترګو نبی اختیار او اختیار روانې شو الله ځکه قران کې الله غیتا احسن القصص ویل چې خپل واقعې هلته ان شاء الله راځي نو ایمان دې ځان سره ویل چې ظالم اوس الله ته قران کې غلطی نه رو بس ایمان ته نه راوړي وېما بیا فیصله وکړله لاړم مسلمانان علما او لازم ازین کې کوم سوالونه او شکوک شبهات هغه جوابونه ماته ملاو شو به ایمان راوړم د دې کتاب شکونه به دې نشته
چې ته په دې باندې تهمت ثابت دریم دا د هدل للمتقین دا کامل هدایت دی لپاره د متقینو غټ هدایت دی دا د متقینو لپاره بیا دلته چې کوم دی سوال دا دی چې د متقین ولي ویلي ولي د نور خلق لپاره هدایت نه دی چې متقین لپاره د کافرو لپاره هدایت دی او ټول عالم لپاره هدل للناس او تبلیغ کې ویلي دی د تخصیص وجع علما ذکر کوي جهدل للمتقين ذکر ویل دي چې دی للمتقين کې دا لام د تخصیص لپاره دی ځکه د هدایت په سیله کې چې کله لام راش معنا په کې د تخصیص پرته وي او د هدایت نه مراد دی ایصال الی المطلوب خپل مطلوب ته رسیدل چې خپل مقصد ته ورسی نو متقين خپل مقصد ته رسیدا قران نو متقين ځکه ذکر کړی دی چ قران کریم خاصی ہدایت دار چا لپاره دی خصوصی ہدایت او خصوصی فائدې ته څوک اخلي متقین کی خصوصی فائدې اخلي دا اصل منتفعون بالقران چې دا قران نه پوره فائدہ اوچته دی وجنه قران کریم چې ډیر خلک ګوري لولي په دنیا کې تاسو ګوري انګریزانی لولي يهودي لولي نصاری ګوري مشرکان ګوري قادیانی ګوري نور گمراه اړلي ګوري خو فائدې ته څوک کوي چاګی چې تقوا او د الله یاري فیدا به تیارا د نبی کریم صلی الله علیه وسلم زمانہ او منافقان وبم قتلوا خو فیدا ته نخست مشرکان وبم اورید خو فیدا ته نخست نو دلته مراد دی خلک چې یعید قران نه فیدا اخلي متقین ذکر یو هدل للمتقین او دا متقین نسی دی چې قران اهل دی اهل چاګی چې سونه اهلیت دی او شینه فیدا عمر اخلي او چاګی چې اهلیت نه داغه مثال د الټا لوخي نلکی ته الټا لوخه کې دا او نلکا پیرا پرې دا یو ګنټه باندې نلکا به یوه ځکه به یو ساس کې وګرځي لوش لوخه الټا دی د دې نور خلق زړونه الټا دی قران اسی به لولې د سټډي پتاو یا د ریسرچ پتاو ډېر کافر دی د ریسرچ نه کوي او پی ایچ ډی نه به کوي خو د خپل ډیګری دا پاره صرف د ډیګری اسی راول دا پاره نه د دې پاره چې هدایت ته وایي نه وي ته ایمان په نه راوړي هدایت ته او متقین خو چې لوی نه غوته خپل لوخه د سی خیره نشدا او ته لګم بیان شو پوره فائدې وایي نو دا منتفعون بالقران چې قران کریم دوی ته فائدہ ورکوي چا کې ضد دی عینات دی دوی ته فائدہ نه ورکوي ځکه دلته بل معنا ولا ما کړی د متقین معنی کړی په منیبین سره چا کې انابت دی خو ته د قران هدایت ورکوي چا کې انابت نشته ضد او عینات دی دوی ته هدایت او فائدہ نه ورکوي